أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. څنګه چلته دوستانو؟ ټیک ټاک خیر دی؟ یو 250 کانال زما کړه، 250 صحیح ده جی. په 250 کانال کې تاسو په ذهن کې واچوئ چې تقریبا 50 کانال پکې دا ګټان دي، ټیک ده؟ 50 کانال تاسو ذهن کې واچوئ چې دا ګټان دي پکې کم بی، خو ما درته 50 سیوا ووی، ٹھیک ده؟ باقی داسې مټ خاره ده، دا د کیکر د بوټي دا ټول ایستل دي، دی نه دا جوړول دي. او دا د اټک نه موږ ټوټل رالو 25 کیلومیټر، 3 کیلومیټر دی ته لار کچاره، 3 نه کمه ده، خو مار ته 3 وي. مخامخ درته بجلی لګېدلې ده د لارې د پاسه، ځمکه کې ښي کافي اوبه دي، معلومات موږ وکړل، صحیح ده. دا پکې ډېر کم ده، پرې سمه ځمکه کې چې دا کمره جوړېدو قابله ده، دا لږ لږ شانتې کاڼه ټایپ دی، آرام سره سمېږي ځای په ځای لږ لږ. باقاعده تاسو ته ښکارېږي ټول مټ دی، ٹھیک ده؟ لارې سره فرنټ یې ټچ دی، څه مسئله نشته. دوه مالګانې دي او یو غالباً ورسره مورکۍ ده، دوه بچي یو مور. او انشاءالله تقریبا ښه به وشي، 1 لک روپۍ ډیمانډ یې کوي فی کنال. وجه داره چې یو خټک سر نږدې ده، بله داره چې لکه راته ښکارېږي ټوله، مطلب لکه ټوله مټ خاره ده که نه، لونده پرته ده، دا وینئ دا خاره ده ټوله، شګه نه ده، ها ټوله خاره ده. اوس بلچای نشته کنی، ما به تاسو ته پوزیشن واضحه کړو. او دا کابل رخی جم په خاوره کې، دا وینئ دا. نو چې ریټ ته وګورئ، حساب کتاب ته وګورئ، نو په هغه حساب باندې خو اوکے ده، دا ګورئ که نه زه روان یم. دا ټول کیکران ایستل دي، دا لیول کول دي، لیول خو ده تقریبا، خو لکه چې دا به اله ځان ښایي چې دا هرڅه دلیرې شي، دې ډکو نه ځان بچ کوم، قطر قطر رالم، الله دې خیر وکړي. خو ستاسو به انشاءالله تعالی دا ځای خوښېږي چې کوم ملګري ما سره راځي که نه. دا کته شي تاسو که نه، دا ټوله اوس ته جوړېدو قابله ده، بلکې جوړه ده، صرف دا بوټي ته لیر کول دي، هموارول دي، سیده کول دي زمینداری ته، هر قسم لاندې ورسره بله پټي جوړ دي، په لاره چې موږ راتلو خلکو ترې شرې کولې، صحیح ده. دا وګورئ، نو ځای خو ښه دی، دا ټوله خاره ده، ټوله خاره ده، درته ښکارېږي که نه، ټوله ښه زبردست ده. تا وګورئ مکمل، او ماته دا ورجن ځمکه ښکاري، دا به انشاءالله تعالی ډېر ښه فصل کوي، ډېر ښه باغات سیستم حساب کتاب، صحیح ده جی. نو ګورو الله دې خیر وکړي. ملګري خو ډېر دي د داسې ځمکې د اغوستو چې کوم فشمن دي که نه، چې کوم ما سره رابطه کړي، چېرې موږ له داسې ځای وګورو چې لکه مطلب ریټ کې کمی، نو بس دای د پاره خو دا اوکے ده، ښه زبردسته لکه دا وګورئ تاسو، صحیح ده. یہ دیکھے آپ، دا وګورئ زبردست ماشاء الله، داسې اوس زه تاسو لږ اخلم ځان سره داسې لارې ته وځو. تو جگہ تو تقریبا بس صرف دا بوټي لیر کولې، دام خیب حصې کوي دا بوټي، ها بیزی کی گئی برا سارا نا. دا وګوره بجلی پکې دننه موجود ده، دننه موجود ده. نو دا والی لار سرکاري، دا سرکاري لار رالی ده، دلته راووتو دا سن رالی ده، ښه زبردسته. وګورئ دا زه د لاندې طرف ته راکوشلم که نه، یو هلته کې لاندې یو سلسله تللی وه، داسې یو پټای ټایپ د ګټو د غره غونې، یو دا ده بس، دا دوه پکې دي. دا چې ټوټل دی خو چوړۍ دوره نه ده که نه، اوږدوالی دی. تو میرے حساب سے تو بڑی زبردست جگہ ہے، ښه جی. دا د دې پوله شوه، صحیح شو جی، دا پوله شوه، دا تاسو اوس ما سره داسې راځئ که نه. دا ټول دا خو ډېر زبردست یار، ماشاء الله ټوټل خاره ده، تاسو ته ښکارېږي دارې زه رالم دې ځای کې، اوبو ځان ته لږه لارې سته ده که نه، دا اوبه جوړېږي که نه، څه لږې ډېرې د باران اوبه، دا وګورئ ټوټل خاره ده ماشاء الله. نو
دی زنبا هم تاستان دازو لگی ده خوری لگه دو بو غاڑی لزره لم گوری ای ها بلکل مات بلکل زبردست او سلیخ والا خارده ده گوری ٹیک ده نزمکا که خبر نیشته کسا لگ در پهاڑی پا کیوینا دور خوبوی کنال تا ریٹ تا بم گوری اسی ازار روپای سا شده او لگ روپای دیمانده که چی اسی پوریو شی کنه نو زما پاند زبان خوزام دا بهترین ڈیل وی زکا 240 کنال دا پیسیم دور نه جوړی گی او اوریجنل کمپیوٹرائز انتقال دی اٹک کی بردی انتقال کی گی سیٹی کی خواه جان مان کے بنی کی گی نو بس دا خو بس دا بوٹی دا جڑی دیل چیک سویٹر راولی دا با پلا سورزو گی دا یار یوشی میدان میرد بلکل کلیر کڑی نو زما خو ماشاءاللہ دیر زہن تا پریوت داو گوری زبردست او ټول نه قیمتي خبر دا بالکل سراسر لار سره پرته را دا لار به داسې موټر سایکل کپی بوزای کنه نو سیده اٹک ته دا موته دا خو چې موږ په کومه لار رلو به داسې شو نو د دې موي منظوري شوی دا به جوړی مستقبلی قریب کې اوسته جوړنه کې دوه کاله پسته جوړه کی خو لکه چانس موجود دی کنه ماشاءالله او د ټول نه قیمتي خبره او بنز دي دي پانی بالکل قریب ہے ٹھیک ہے اس ایریا میں اور سات گھر بھی ہے ٹھیک ہے بجلی بالکل موقع پہ ہے نا یہ دیکھے پٹی کے اندر ہے نا جو یہ رقبہ لے گا اس کو تیار بجلی کا سسٹم ادھر ملے گا بس 11000 لائن گزرا ہوا ہے تو بس اس کو اور کیا چاہیے بس ٹرانسفارمر لگاؤ اور مزے لوٹو اور دو تین کوٹے بناؤ زمیندار ڈالو اور اس کو ٹھیک کرے تو میرے حساب سے تو یہ بڑی زبردست ڈیل ہوگی جس نے بھی لے لیا انشاءاللہ چلے میں آپ لوگوں سے اجازت لیتا ہوں دا چې د کوم مالکانه نو دا ځای کنه نو خو ټول بهر ملکی دي نو هغه وایي چې بس دا پیسې موږ واخلو کنه چیریټی کې ورکې مطلب خیر خیرات کې نو بس دا هغه خپل ذهن دی خو زما په حساب باندې مطلب لکه ځای هوکې دی ځای نه بس دا ټول کې کرن لر کول دي دا به پخپل ځان وخوي دا به کلیر شي بیا به تاسو ته پته ولګي چې کوم ځای ډکول دي کوم ځای کلیر کول دي بولډوزر سیسټم ول راولي ټوټل پکې 20 دن کار بنوي نو زای د ځان خیال ساتي ټوله هم دک سیده ښه چې څنګه زر عالم څنګه زر وانه مخکې نه هلته نشورو د ټول داسې لیول ورسره کورونه آبادې یکی اوبه موجود دی اوبه خوږی دی ټیک ته د اټک نه ټوټل 20-25 کیلومتر نه بس وانی کمه وای ټیک ته لار راغلی ده لږ شانتې کچا ده خو غره پکې نشته د خاورینه نه کچا ده ټیک ته نو دا وګورئ ماشاءالله ښه زبردست مټخاره او بس د بوټي وباسئ او ور سره مخکې خرڅوي هم د تکې په پیسو باندې کافی کار کیږي غر لبه ګوتې نورې چې دا کوم سلسله راغلې ده د دې چوړۍ بالکل نشه لري د غره صرف لمبایي ده یو دارې یو والته دا دې پکې د خوبصورتي ده ځکه چې اوس لږ ارزان رقبه ګورو کنه نو دا خو به وي ورکې او به ډایرکټ سودا چې کوم انشاءالله ډایرکټ اوریجنل جنون مالک سره به کینو که ریخه ایس ټینشن مینشن مالک ایس قسم سوچ فکر م کوي او قبضه به ورته په موقع باندې انشاءالله تعالی ملاویږي ویډیو ټوله وګورئ او خوانته والی انشاءالله تعالی نن 3 تاریخ تیرې جمعې ورځ ده 3 مئی ده او بالکل لیټسټ ویډیو ده زما ښه ملګري چې کوم ګورئ کنه فوري طور بس اغستو والا ډایرکټ راځي ها نو زید لوی الله په امان شي جمعه مبارک ورځ په خیر خیرونه مغواړم یو ښایسته ورځ یو ښایسته شپه درته غواړم موږ تم دعا کوئ چې موږ تم الله په خیر ربي کې خپل زمان کې مساتي موږ به تاسو ته دعاګانې کوو دا وګورئ دا ټوله خاوره برادر ده دا وګورئ ټوټل خاوره هم ماشاءالله یې هم دا وګورئ یې هم دا وګورئ یې هم خاره ده کنه یې هم سارے ماټې او رس طرح ہے کہ بالکل کچا ہے بس یہ بولڈوزر میں زور ہوگا نا پھر دیکھتے جائے چلے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے سب دوست اور میں آپ لوگوں سے اس بات پہ اجازت لیتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ رقبہ چھوڑنے والا نہیں ہے چلے جزاک اللہ اللہ حافظ